راشد خان او د ژوند نوی پړاو. راشد خان د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې مشهوره څیره یو ځل بیا د رسنیو د سر ټکی ګرځېدلی. په دې وروستیو کې هغه د خپلې دویمې میرمنې په اړه څرګندونې وکړې او د خلکو شکونو ته یې دفاعي ټکی کېښود. راشد خان ویلي هغه نجلۍ چې په هالند کې د خیریه بنسټ د پرانیستي پر مهال ورسره وه د میرمن ده. د په وینا دواړو نکاح د 2015 کال د اګست پر 2 نیټه شوې ده. خو د دې شیبې انځورونه چې په ټولنیزو رسنیو کې خپاره شول د ګڼو تبصرو او بحثونو سبب شول. راشد خان ویلي چې د خلکو بیلابیلو تبصرو او اوازې ورته اندېښنه ورکړې ده ځکه چې هغه غواړي د خپلې کورنۍ شخصي ژوند ته درناوی وشي. د یادونې ده چې راشد خان مخکې له دې هم یو ځل واده کړی و. د دوهم واده د 2024 کال د اکتوبر په 3 نیټه په کابل کې د 3 نورو ورونو سره یو ځای ترسره شوی و. په هغه مراسمو کې د کورنۍ نږدې غړي او د کرکټ ملګري حاضر وو. راشد خان د افغانستان د کرکټ یو له سترو نومونو څخه دی. نوموړی غواړي د لوبې ترڅنګ د خیریه او ټولنیزو چارو له لارې د خلکو خدمت ته دوام ورکړي. د له خپلو مینوالو غوښتي چې د شخصي ژوند ته درناوی ولري او د نوي ژوند مرحلې لپاره دعا وکړي.